کوهات کې په تانتا ډیم کې د ډوبشو ماشومانو د لاشونو راوستلو لپاره اپریشن په دریم ورځ هم روان دی. تر اوسه د ډیم نه دوه دیرش ماشومان مړی راوستل شوي دي. په پیښه کې پنځه ماشومان بچ کړی شوي دي او تر دې دمه دوه دیرش ماشومانو لاشونه راوستل شوي دي. مقامي ذریعو تر مخه د 22 ماشومانو لاشونه اوس هم په ډیم کې بېدرګه دي. دې سره تېره ورځ چې کوم لاشونه راوستل شوي دي د هغې جنازې هم ادا کړی شوي دي. تازه احوال معلومو د خپل همکار طاهر رشید نه. جی طاهر رشید، خبر مو کې په دې اړه؟ هټ تند ډیم کې چې کوم افسوسناک پیښه رامنځته شوې وه، هغه نن درېمه ورځ ده د ریسکیو اپریشن او ریسکیو ټیمونه لګیا دي چې کوم بې درکه ماشومان دي د هغوی لټون کوي. لګیا پرون چې کوم ریسکیو اپریشن شوی وو هغه کې شل ماشومانو مړي چې کوم دي هغه راویستل شوي وو چې کومو جنازې بېګا شوې او نن 11 بجې ادا کړې شوې. نور دغه پېښې سره نه یوازې د متاثره سیمو بلکې پوره کوهاټ خلک چې کوم دي هغه غمجن دي او تاجر زوروالۍ په دغه سلسلې کې نن د سوک اعلان هم کړی دی. نور دا چې کوم محتمن دي هغه بیان هم مخې ته راغلی دی. هغه وینا تر مخه د کوم کشتۍ شیو هغه وخت هغه کشتۍ کې 50 ماشومان چې وو هغه سورو چې کشتۍ وا وخته. نو دا مهال چې کوم دی ټوټل د دوه ورځو اپریشن کې چې کوم دی 29 ماشومان راوستل شوي دي. کومو کې 15 ماشومان ژوند چې کوم دی هغه بچ کړی شوی دی. ولې 22 ماشومان چې دي هغه په حق رسېدلي دي ډوبېدو له وجې. او تر دې دمه چې کوم معلومات دي کوم مور او پلار دي د ماشومانو والا او سرکاري ذرې دي هغو وینا تر مکه 22 ماشومان چې کوم دي هغه بې درکې دي او اوس چې کوم دی د هغوی اپریشن لټون لپاره اپریشن روان دی نن درېمه ورځ هم. او د دې نه علاوه چې څه نور اپډیټس وي نور هغه به خپلو کتونکو سره شریکوو. او دلته به زه دا خبره هم وکړمه چې په دې مهال کوهاټ ډیویژنل هسپتال کې چې کوم دی ایمرجنسي ناستې ته د ټولو ډاکترانو چوټیانې چې کوم دي هغه منسوخ کړی شوي دي او ټول ډاکتران پری میډیکل سټاف او نور چې کوم سټاف ته هغه چمتو کړی شوی دی د دې ماشومانو مړی ریسیو کولو لپاره، د دې پوسټ مارټم لپاره او نورو هلو زرو لپاره. مننه طاهر رشید د تفصیلاتو لپاره. زموږ همکار مو خبرولو کو هارد کې پتانډا ډیم کې د ډوب شوي ماشومانو مړو راوستلو لپاره اپریشن په دریم ورځ هم روان دی. تر اوسه د ډیم نه دوه دیرش ماشومانو مړي راوستل شوي دي.